Assalamualaikum students pananay video ki ba among the class 10th maths exercise 7.1 solve ko haji question 1 ki part 1 de among sara che 8 degree 15 minutes 35 seconds da convert kai da calculator medal tase kai khare چې موږ به دې کې کیلکولیټر استعمالو او تاسو هم کیلکولیټر استعمالولای شئ ها نو سولوشن ګورئ 8 degree 15 minutes and 35 seconds دا موږ سره برابر دي 8 plus 15 او د منټ په ځای به موږ ولیکو 1 divided by 60 plus 35 multiply 1 divided by 3600 ځکه چې اپیل موږ ویل چې دا څو منټ یو منټ د څو ډیګري برابر دی یو ډیګري د څو منټو دا یو ډیګري د څو سکندو برابر ده ها نو دا بدل راشي 8 plus 15 multiply 1 by 60 ګوره 15 divided by 60 دینا براشي 0.25 او بیا د 35 divided by 3600 دینا براشي plus 0.0097 او دلته کې به تاسو ولیکئ ډیګري نو دا ټول پلس کوي 8 plus 0.25 plus 00.0097 دینا براشي 8.2597 degree. Similarly, part 2 ته تاسو ګورئ هغه کې 39 degree 48 minutes and 55 seconds. نو دا موږ داسې لیکلی شو چې دا موږ سره برابر دی 39 degree 48 minutes and 55 seconds. دا موږ سره برابر دی 39 plus 48 multiply 1 by 100 1 by 60 plus 55 multiply 1 by 3600 او دلته کې به بیا اخره کې ډیګري هم ولیکو ټیک ده ها کیلکولیټر ته به راشئ 1 divided by 60 دینه به دا راشي او ملټیپلای به سره کوي دا 48 دینه به راشي 0.8 دا 39 اول په خپل ځای ولیکئ پلس 0.8 پلس اوس به څه وکئ 1 divided by 3600 دینه به یو نمبر راشي دا ګوره ساینټیفیک نوټیشن کې ای پاور ماینس 4 پکې راغی او دې سره چې کله موږ دا 55 ملټیپلای کړو نو دا به دینه وځي ځکه نمبر به لږ غټ شي 0.0152 او دلته کې به تاسو ولیکئ ډیګري ټیک ده اوس دا ټول پلس کې 39 plus 0.8 plus 0.0152 نو دینه به راشي 39.8152 دا په دې ډیګري راشي ټیک ده ها سټوډنټس دا پارت 3 د دې کوېسچن 1 کو کوېسچن 1 کې 84 ډیګري ده 19 منټس دي او چې کوم دی 10 پکې سیکنډز دي نو موږ به دلته ولیکو سولوشن چې 84 degree 19 minutes and 10 seconds دا equal دی the 84 plus 19 into 1 divided by 60 plus 10 into 1 divided by 3600 degree ها دا 0 به دې سره کینسل شي دا به صرف 1 divided by 360 پاتې شي او اوس به راشو کیلکولیټر له کیلکولیټر نه مخکې دا چورسي په خپل ځای بیا پلس هم په خپل ځای 1 is divided by 60 دې کې موږ ولیکو 19 divided by 60 دینه به راشي 0.3166 پلس دا بل به موږ سره 1 divided by 360 بشي نو 1 divided by 360 ये था 0 पे रिपे को 1 divided by 360 तीन बराशी 0.0
0027. یو پیرې زه دا منځ کې چې کوم دې نه څه راځي هغه زه کنفرم کوم چې دا دې راځي که نه. نو څه به څه وکړمه دا ورانومه 19 divided by 60 دې نه همدا راځي. اوکې ښه نیکسټ سټیپ کې به موږ څه کوو؟ نیکسټ سټیپ کې به موږ دا ټول پلس کوو. څه به کوو؟ دا به پلس کوو. نو دا به وران کوم 84 plus 0.3166 plus 0.0027 دې نه به موږ سره راشي 84.3193 ډیګري. دا موږ سره دی انسر شو. سیملرلی دا پارت فور هم تاسو دغسې کولی شئ. دا تاسو ته ایز ا هوم ورک زه پرېږدم چې تاسو پریکټس وشي. سټوډنټس کوېسچن 2 کې موږ سره ډیسیمل فارم کې ګیون دي او هغه به ډیګري منټ او سیکنډ سیسټم ته اړو. نو په پارت 1 کې هم ماته دې کې پوینټ نه ښکاري ډیسیمل، نو ځکه دا زه پرېږدم. سیملرلی کوېسچن 2 پارت 2 به وکړو. هغه کې دا دی چې 57.325 ډیګري دا کنورټ کوو کوم سیسټم ته؟ ډیګري منټس او سیکنډس ته. نو دا به څنګه کنورټ کوو؟ ګوره موږ ته دا پته ده چې 57.325 ډیګري زه داسې لیکلی شم 57 ډیګري پلس 0.325 ډیګري. نو چې ډیګري کله منټ ته کنورټ کې نو 60 به ورسره ملټیپلای کوي. نو زه دلته کې به اوس څه ولیکم 57 ډیګري بیا به ولیکم پلس چې کوم دا یو دی که نه 0.325 او ملټیپلای 60 او دلته کې به اوس ډیګري چینج شي ځکه چې موږ سره 60 ملټیپلای کو نو دا منټس ته واوړي. صحیح ده که نه؟ دلته کې زه اوس دا کلکولیشن کوم چې 0.325 ملټیپلای 60 دې نه به موږ سره راشي 19.5. نو دا هول سټیټمنټ دې ځای نه دې ځای پورې به څنګه راشي 15.7 ډیګري بیا به ولیکو 19.5 سیکنډس. نو دا زه بیا داسې لیکلی شم چې 57 ډیګري بیا د 19 منټس پلس 0.5 منټس. اوس دا 0.5 منټ زه سیکنډس ته اړوم. ګوره نو دې ځای نه دې ځای پورې به موږ سره ایز اټ از راشي 57 ډیګري 19 منټس پلس اوس منټ چې سیکنډس ته اړی نو 60 به سره بیا ملټیپلای کوي 0.5 ملټیپلای 60 او دا منټ چې کوم دی دې په ځای به راشي سیکنډس. نو اوس څه کوم 0.5 ملټیپلای 60 دې نه به راشي 30. صحیح ده که نه؟ نو دا به راشي 57 منټ 57 ډیګري 19 منټس اور دلته به چې 30 سیکنډس 30 seconds. Similarly, the third number چې کوم دی دا به وکړو. third number موږ سره دی 12.9956 او دې ځای کې پوینټ هم دی 12.9956 ډیګري. ګوره دا زه داسې لیکلی شم چې 12 ډیګري پلس 0.9956 ډیګري. نو دا به زه اوس منټس ته واړوم. دا اخرنی یو 12 ډیګري په خپل ځای پلس 0.9956 ملټیپلای بای 60 او دلته به دا ډیګري چینج شي چې 60 سره ملټیپلای کې منټس به راشي. دلته کې به زه اوس وکړم 0.9956 ملټیپلای 60 دې نه به راشي 59 is equal to ګوره 12 ډیګري خو به ولیکئ که نه پلس څه به وشي دې کې به راشي 59.736 منټس. اوس دا اګین زه داسې لیکلی شم چې 12 ډیګري پلس 59 پلس 0.736 منټس دا چې کوم دی منټس دي او دا منټس چې زه بیا سیکنډس ته اړوم نو 12 ډیګري په خپل ځای پلس 59 منټس دا
دا پلس نه دی سوري چې کله تاسو یو چینج کوئ نو بیا پکې دا پلس مه لیکئ دا چې کله تاسو منټس ته واړوئ که نه نو بیا پکې دا پلس مه لیکئ ټیک ده که نه نو دا به زه دلته کې ساده ولیکم چې دومره ډیګري بیا دومره منټس او بیا چې دا چینج کوو نو دا به څنګه لیکو 0.736 multiply 60 او دې ځای کې به راشي سیکنډس نو دا دلته چې کوم دی که نه 7.736 multiply 60 دې نه به راشي 44.16 سیکنډس نو را به شي 12 ډیګري 59 منټس او 44.16 seconds. That is the answer. Okay, question 3, they convert the following radians of radian measure of angles into measure of degree. Take the G. Dava mang change ko. Question 3 ke bata so yo so sizuna note kai. Yo da de 1 radian the parabazar AD istimalo mada barabar de 57.296 او پای چې کوم ریډین دی پای ریډین دا د 180 ډیګري برابر دی دا به ځان سره یاد ساتئ چېرته چې پای ریډین راځي موږ به 180 ډیګري لیکو ټیک ده نو 2 ریډین ګوره پارت 1 کې دی 2 ریډین وایي دا په څو ډیګري کې د څو برابر نو ګوره یو چې دومره نو دوه به څومره دې سره به سمپل 2 ملټیپلای کو 57.296 او دا به ولیکئ چې 2 ملټیپلای 57.296 دې نه موږ سره راشي 114.592 ښه دا راغله دویم نمبر دا دی چې څه شو 5 پای divided by 3 radian نو موږ ته دا پته ده ګوره چې 5 divided by 3 او پای ریډین دا زه داسې لیکلی شم پای ریډین نو پای ریډین د څه برابره ده 3 divided by 5 180 ډیګري نو دا کیلکولیشن به په کیلکولیټر وکړو که تاسو یې داسې کولی شئ داسې وکړئ 5 divided by 3 multiply 180 دې نه به راشي 300 دا 300 ډیګري شو سیمیلرلی نمبر 3 تاسو کولی شئ پای بای 6 ریډین دې ځای کې ریډین هم شته دا وګورئ ریډین پای بای 6 ریډین نو ریډین دې نه به راشي 180 پای ریډین د 180 برابر ډیوایډ بای 6 نو 180 چې په 6 ډیوایډ کې څه ترې راځي 180 دا هم 82 لیکو 180 ډیوایډ بای 6 ملټیپلای مې 180 divided by 6 دې نه به راشي 30 ډیګري ها سیمیلرلی 4 نمبر هم تاسو کولی شئ 4 نمبر کې څه دي 4 نمبر دی چې -3 پای ریډین او ډیوایډ بای 4 ګورئ -3 ډیوایډ بای 4 او بیا پای ریډین نو دا پای ریډین چې کوم دی دا د څه برابر دی 180 ډیګري نو ماینس خو بس انسر به ماینس ولیکو نور به دا کیلکولیټر کې ورکو 3 divided by 4 multiply 180 دې نه به راشي 135 minus 135 ډیګري د دې انسر شو سټوډنټس کوېسچن 4 کې موږ ته دا راکړل شوي دي چې دا فالوینګ انګلز ډیګري کې ګیون دي او موږ به لیکو په څه کې به لیکو په ریډین کې به لیکو په دې کې پارت 1 دی موږ سره 45 ډیګري ګورئ تاسو ته زه یو سمپل کله چې تاسو ته ډیګري نه ریډین ته ځئ نو تاسو سمپل دا چلو کوئ پای ډیوایډ بای 180 دا ورسره ملټیپلای کوئ نو زه اوس څه کوم 45 ډیګري زه لیکلی شم چې 45 ملټیپلای پای ډیوایډډ بای 180 ریډین ټیک ده که نه نو اوس به 45 divided by 180 دې نه به راشي 0.25
0.25 रेडियन او 0.25 فرکشن کې مونږ لیکلی شو. فرکشن کې دا مونږ سره راځي 1/4. ګوره 1 divided by 4 0.25 نو ځکه موږ ولیکو ریډین. لکه تاسو په دې په ډیسیمل کې هم لیکلی شئ او فرکشن کې هم لیکلی شئ، دا ستاسو خوښه ده. ښه پارت 2 ته یې ګورئ 120 ډګري. نو مقه کار به ورسره وکړئ. کوم کار؟ 120 به ولیکئ پای ډیوایډ بای 180 او ریډین. نو 12 دا به دې سره کینسل شي، نو پاتې به څه شي 12 ډیوایډ بای 18 ریډین پای ریډین. او دا په چې کټ کې نو دا به 2 شي، او دا چې په چې کټ کې دا به 3 شي. نو دې نه به موږ سره راشي 2/3 پای ریډین. ټیک ده. سیمیلرلی پارت 3 به هم زه وکړم، پارت 4 به تاسو ته هوم ورک پرېږدم. پارت 4 کې زه تاسو ته هینټس درکوم چې څنګه به یې کوئ، ځکه چې دا لږ غونده کې دې کې نور کلکولیشن هم دی. ښه -210 ډګري. ګوره دا ماینس یې تاسو فلحال اګنور کوئ، ماینس بار ولیکئ 210 ملټیپلای پای ډیوایډ بای 180. نو دا به راشي موږ سره ریډین. 0 به 0 سره کټ شي او 3 باندې چې کټ کې 4 3 18 7 3 21. نو دې نه به راشي -7 ډیوایډ بای 6 پای ریډین. ٹھیک شو. کوېسچن 4 به تاسو څنګه کوئ؟ ګوره دا سیسټم ډګري کې ګیون نه دی، دا منټس او سیکنډس ډګري منټ سیکنډ سیسټم کې ګیون دی. دې به تاسو څه وکئ؟ دا به اول تاسو ډګري ته چینج کړئ، لکه څنګه به چې پارت 1 کې موږ چینج کول، او بیا چې کوم انسر راغی هغه به بیا ریډین ته په دې طریقه واړوئ.